السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول به په نننۍ ویډیو کې به مونږه چې کوم دی د یوټیوب کورس شروع کو او داغه سره سره به چینل هم پروموټ کو. زه به تاسو ته ووایم چې زما چینل چې کوم دی هغه دومره مخکې نه دی. زه به تاسو چې کله چینل چې کوم دی زه کوم یو لینک ورکم، نو تاسو ټول هغه د یو بل نه د زړه نه چې کوم دی هغه سبسکرایب کوئ. نو د یوټیوب کورس چې کوم دی تاسو ته به زه ووایم چې د یوټیوب په کورس کې به مونږه چې کوم دی چینل به څنګه په سرچ کې راولو، وائی ٹی اسٹوڈیو با پکروم کے چکم دے آغا سنگ استعمالو، ٹول اپشن چکم دے واچ ٹائم با سنگ چکو ہے، ٹول ہر سو سر بزتا اس تا پا دے کورس کے ہیما. نو کستا سو سمر ہم مرگری او یوٹیوبرانی، نو تاسو دا حاغی سر دا ویڈیو شیئر کئے او تاسو چکم دے تا چینل سبسکرائب کئے، نو تاسو تا بچکم دے دا یوٹیوب ٹول کورس پا دے چینل مانی میلاوی کی. نو ویڈیو سکیپ کو دیکھے با یو یو ویڈیو چې کوم ده، یو یو ویڈیو هغه به مکمل امپورټنٹ دی. هر یو شی چې کوم دی د سر اسکیپ مهمه په یوټیوب باندې ډېر زیات خلک چې کوم دی کمپټیشن روان دی ډېر زیات، او په هغې باندې ګروتنګ کول چې کوم دی هغه اوس مخکې چې کوم هغه ډېر ایزی و، اوس چې کوم دی هغه ډېر زیات ګران شوی دی. نو که چېرې تاسو وایئ چې مونږ په یوټیوب باندې صحیح چې کوم دی د یوټیوب صحیح کورس وکړو او ځان زر تر زره کامیاب کړو، نو د دې نه بل ښه کورس به زما په خیال چې کوم دی تاسو ته په خپل ژبه کې چې کوم دی هغه میلاوی نه شي. او نور هم داسې کریئیټرز دي چې زموږ سره هغه ډېر زبردست کار کوي، او لکه زه به تاسو ته چې کوم دی ټول سکرین بای سکرین به راته ښیم چې دا په موبایل کې څنګه کوئ، دا په لیپټاپ کې څنګه کوئ، نو دا ټول کورس به تاسو ته میلاویږي. نو انشاءالله دا به د سبا نه شروع کیږي. نو ملګرو کو ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ او چینل خو لازمی سبسکرایب کړئ. د یوټیوب کورس چې کوم دی دا ډېر زیات دیکھو کو سوک یوٹیوبر آئیں، اونلی یوٹیوبر. ٹیک کیئر، بائے بائے.